السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زيم ستاسرو ستاسو ملگري طاهر خان او دا ستاسرو ستاسو ملگري قربان نن مونږ تاسو ته چکر درکو د سوات منګوري. نو زمون سره روسي د اخوا دیخوا لاړ نشي. علی شاہ پروانہ سے موجود دے دا حسین علی پروانہ سے برور دے دمونگ دعوت رکھا دے دا قربان سے گاڑے مونگ قربان گو بدے شاہ دا گودام کی مونگ آگا بن گو او علی شاہ پروانہ سے چر تا بزو دا خیرہ یار آقا خو بتا سو بانے مونگ بریدو جا اس تاسو کم طرف خوخی زمونگ زیتا را غلی آگا بتا سو خبر کوئی او مونگ بتا سو آگا زیتا بوزو بس زمونگ سرو سے پلار مونگ سلا رضا کھو او تاوس تا مونگ وای جبی مونگ چر تا زمونگ سرو سے ستاپ کو او دل تبا د د خپل رونه د پوسکو چې دا کم زګې دا دل تبا سونه ټیم زونګ سیو د زګنه بچر دو هر ورځ جانا دا مونږ وست مدین چیل تا راور سیدو بس دل تلګ شان ډوړې کرو د مکو او واپس زو بحرین تا مونږ سره سي علي شاه بچاو چې دل بروټې خو ورته نه پس ان شاء الله زونګ ټور بحرین ته او په بحرین کې چې څنګه څنګه نظر دې ټور پتو سره دارو وای دې خبره نه چې دې څه کوو تازه تازه مایا نو نیولا او دا وزل دا تک تو کی راځي زمو سره دا مایا مپخیږي دا بون افرو تاسو دا صرف ګوره خون دی له راځي زمو سره مزدار ورورا قربان شوی دی ولینا نمای نه څوک نه قربان یې غاده ما نه قربان شوی مې پتا قربان دې ته مې قربان شوی تمایا نه پس قربان مونږ یو دسی کار ته اوس بارو چې دا مایا نه ما زم شو تاسو بس وای چې قربان عاشا بنده بنده چې او زنګونه تاسو بنده بندے چو پیونا او جانا نبیر لرازا چو زاگونا پلیرنو پاکستان زندہ باد ہائے ہائے
نو دې لګالې شه بچا یار په ډېری زیات دی اخی درو نه چردان کوله یا شه دې یخ ترور لک صبر لا لاس ملي کو دې کار شو مدین کې د خوراک او د منځ نه پس وزونګه نیکسټ اپ دې بحرین ته زما د خواګه خواګه ملګری او خسته خسته پښتانه دي د پښتونخوا خسته خسته نظر دي نو زمونږ سره اوسئ چرتم اخوا دې محمد دی بازار کې یاره بای دا خودلتا ډېر غریزه علاقي دا د غزینه د خلک راکوزیږي او ځنه جمعه بازار غونډلګي دلته او دا خلک ځنه د ضرورت سامان وګوره دی ماما پکې کینوان او لکه خپل د ضرورت سامان ځنه وړي قربان راټي موجودي په بحرین کې د مدینونو بحرین درالو ملګری را سره دی جنت نذیر زګې دی دا کلام دا کوم سنجل راغلی دا سوسله ترې دی ور سواد او یخ هوا چلیږي روح او ذهن به کې فرش دی انسان ټول مګر د درخواست کې سو فری او وزګاری د بهرن د ضرورت چې ګرو وای شاته بهرن دی د بهرن پورې لار بالکل بهترین ده سا مثلا نشته خو د بهرن د بازار نه کله روزي نو لار مکمل دلته ټولی کندرات دا تاسو یې کار به شروع د ملګری و چې کار به شروع دین د کلام پورې بیا لاره پوره خراب ده نو هغه ملګری د انفارمیشن دغه څوک راتل غواړي د بحرین پورې لاره مکمل صحیح ده بحرین نه پس کندی کپری نن تاسو سره ولګو د سوات مدینه او د بحرین چکر تاسو لري چې به دلته تازه تازه میان مونږ اگر ونی ولا غم بیا ځان ته خمزار فرای کړو مونږ خړله د دې نظرونو تاسو مونږ خوندنه واغستله مونږ تیم خوندنه واغستله دې ویډیوګانو مقصد دار چې زمونږ د کی پی کی د پاکستان کم حسین دی او دلته کم امن دی هغه مونږ دنیا ته خایو چیرې دا پښتانه پر امن قوم دی محبت هم کې قوم دی نو تاسو څنګه چې کولګو نومان انجینیر نومان چې سره دلته میلاو شو په بحرین کې ډیوټي د بدخیر سره تعلق دی نو دوم ډیره شکریا ادا کوم زمونګه علی شاه باچا چې کوم دې پروانه سی برو دا ټول پروګرام هغه ارګنایز کړو خاطر د تر زوی دی او زما قربان یا قربان نو خپل تیر خان ورله قربان نو دې ټول مګل ورکه اجازه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته